Assalamu alaikum. Then the digital marketing you would catch on the tutorial day. The D Maksada Recheta so business. Pa Google kissing ad college. Did the way GMB. Yeah, Google My Business kana. No, the D Fida Darachi. This Ratasu pa local cluster kirashi kana. Like was your Kastiaga the. Clothing یا د shoes یا د کپړو حوالی سره سرچنګ په پیښور کې نو غته بستا بزنس کاری ٹھیک شو دا ډیر زیات ضروری دی تاسو خلک ډایریکشن هم کتی شي کستا سو فزیکل شاپ وی ویب سایت ته هم تلی شي او کال هم تاسو کولی شي دي توي جی ایم بی یا ګوګل مای بزنس د دې سره طریقه دا تاسو بلار شي ګوګل کې لیکي ګوګل مای بزنس ٹھیک شو او دا تاسو په خپل جیمیل باندې ساين ان کړئ صحیح ده زه بزنسز باندې کلک کوم نو دا ماته شو کې چې تاسو سره یو بزنس تا الریډی اډ کړی او دا ویریفاید دی ویریفاید مطلب دا چې کله تاسو بزنس ویریفاید شي کنه نو هغه کې څوک چینجز نشي کولای بیا صحیح ده کنه اوس کو یو کس راشي او هغه باندې کلک کی سجیسٹ ان ایڈیټ باندې او دا فون نمبر چینج کی خپل تواړی نو دا کولی شي ٹھیک شو زکه چې دا یو پبلک لسټینګ دی کله چې دا تاسو کلیم کوي دا ویریفای شي نو دی کې بیا څوک چینجز نشي کولی صحیح ده دا بیا تاسو اتھارټی شي دا تاسو انډر د لاندې شي بیا دی کې تاسو چینجز وغیرہ هم کولی شي پکچر زما اپلوډ کولی شي دا تاسو ته سټټیسټک هم شو کوي چې یاره تاسو دا بزنس چې کوم دی دا څومره خلکو وکتو دی کې ګوره انسایټ ایل ته تاسو سره ٹھیک ده چې ګوره ډایرکټ څومره خلکو ډیسکوري برانډډ د کتاب څخه چې را په سرچ کې خلکو سمرو کتو په میپ کې خلکو سمرو کتو ویب سایت وزیت ته سمرو شو دي ان سو ان د خوده بل انفورمیشن وی دي کې ٹھیک ده اوس که زه بزنس ته لاړ شم دي کې بزنه به بزنس څنګه اډ کوما تاسو به کلیک کوي په اډ بزنس باندې سنگل بزنس دا به تاسو یې را ټایپ څه دي تاسو د بزنس سوري نیم څه دي کنه زه ورکم زرکرز ٹھیک شو Add your business to Google. Business name, Zerkers. Business category, shoes pakishta. Shoe factory, shoe shop, shoe wholesaler, shoe shop paku. Tik shoe. Next. Do you want to add a location customer can visit? Yes. Next. What is the address? Zaba selectum Pakistan. Tick shoe. City shoe Peshawar. Postcode shoe 25000. Zama khale 25000 de da ba pip. Kha street address sabarda za copy ko. Kha da masar address shoe. Tick shoe. Next. Where are you located? No da de یار دا خو بالکل صحیح دی وکو دا بتا سو د دې پی ټی سیل ټریننګ سنټر سره شو پی ټی سیل وی آر ټی شو دا چرسی خدای نظر شم صبر کا خزه دا ویډیو پاس کوم زدا زه ګورم پکې خاصه شو دا زه پیدا شو دا دی کی پی آی ټی بورډ سره دی پی ټی سیل ټریننګ سنټر ټیک شو پدی بتا سو دا پین Set kai. Jada di location di. Yeah, next kai. Do you also serve customer? No, we don't serve customer outside this location. Om your location di zamu. Tik shu. Bia ba the phone number or kai tasu. A website pashi. www.zerkers.com. Yet a free website. No phone number. The phone number copy kom. The phone number show. Next. Next, we have a verification. Then, nobody. Khabar da di the timing. Khabar ra. Kana jista so timing sidi. No Monday bande open day. Kala na kala puri 9 to 5 taus saathle shay tik show kana. 9 to 5. 5 so raji. 17. Tik show 9 to 5.
او تاسو ملټیپل ټایمونه مو خوښ شي چې سحر نه والا غرمې پوری کولو بیا بریک بیا مازیګر نه والا شپې پوری ټیک تا کنه ف دا به شي زموږ بیان خاص زاز ټول چینج کوم خدا ټول هغه ما انټر کل دا ټایمینګز منډے ٹیوزڈے وینسڈے دا ٹو چکم دی 9 to 5 تھی فرائیڈے چکم دے نہ ہونا دو لسنی میں پورے بیا مونس ٹائم اور بیا گینا بعد بند اور سیٹرڈے ہوم 9 to 5 تھی اور سنڈے چکم دے دا کلوز دے تاسو ٹائمنگ پخبل سیٹ کو لے شی نو چکل پہ گوگل میپ کے خلق تاسو بزنس گوری کا نا ہی تو شوقی کی چیئر دا زے کلو دے یا بند دے نو ٹائمنگ دی دا پر ضروری ٹھیک شو ایکسیپٹ میسیجز تاسو تو خلق ڈائریکٹ میسیجز ہم کولے شی دا دی پترو باندے خ خبر ادا کتا سر سو کنٹیکٹ کول واڑی ایڈ بزنس ڈسکرپشن پر ڈسکرپشن کی کوشش کوئی کی ورڈز یوز کوئی نو استا سو ویب سائٹ پر رینک کی دما سر ڈسکرپشن شو دی کے ماں گور کی ورڈ یوز کو خا پشاوری چپل دبا کی تاسو یوز کو لے شئی نیکسٹ بیا راغو فوٹوز نو تاسو پکی ابیر بیا پکیتا سو داغه فوټوز ما چولې شي د شاپ انټرنل ایکسټرنل لوګوز وغیرہ هم چولې شي ټیک شو خدي کې ما پکچرز اډ کل یو به د بلډینګ تصویر واچوي چې کوم بلډینګ کې تاسو شاپ دی یا تاسو سنټر دی یا تاسو آفس دی دا اسانتیا ملاوي خلکو د کم چی راضي او د مې پترو تاسو ګوري ټیک شو کنه اوس خوده ګل د 50 بلډینګ بیا وایو یو پسې ګرځي چې رقم ځای کې دی دا سب پکچر پکې د پروډکټ شو چې د تاسو کم پروډکټ آفر کوي کنه او اخرنی یو پکې تاسو خپل لوګو واچوي نیکسټ اډورټایزمنټ منټس نو نیډ فار اډورټایزمنټ فینیش ٹھیک شو نو دا ستاسو هغه چې کوم دی د زر کرز والا جوړ شو اوس پس چل کیږي چې د دې ویریفیکیشن پاتره کنا نو تاسو برا شی بزنس تا او دا خو ویریفایډ شو دا سی حساب دی دا خو اکثر له ویریفیکیشن غواړي اکثر نه بلکې ویریفیکیشن د دې مست وی اني وی که په دې هغه کې تاسو ته ان ویریفایډ شو کوي کنه نو تاسو ډایرکټ ویریفای کولی شئ اوب تاسو ته یو کوډ په موبایل یا به تاسو ته کال راځي کال کې به کوډ وي چې دا تاسو ویریفای کوي یا به تاسو ته په دې اډرس باندې فزیکل یو پیپر راځي هغه کې 4-digit کوډ یا 4-digit کوډ به تاسو دې کې واچوي تاسو بزنس به ویریفای شي صحیح ده دا ولی ضروری دی اوس خلک تاسو په هغه باندې را پیدا کولی شي په دې اډرس باندې د تاسو ریویو کولی شي او نن سبا ښه خبردار دی دی کې د یو پوسټ فیچر چولې دی نو تاسو دې کې پوسټینګ هم کولی شي نو کوم خلک چې تاسو بزنس ګوري تاسو ریلیټس پوسټ هم ښکاری چې دا زمو عید آفر دی دا پلان کې دا ډینګړې دی او ټول ډیټیل تاسو ته چولې شي ټول امپورټنت خبره تاسو خپل بزنس په خپل کنټرول کولی شي د دې انفارمیشن څوک نشي چینج کولی کې دې چې تاسو ته یادی یو کال دوه پیلا اډورټ کالج چر اډورټس کالج هغه لیسټینګ سره چا لوب کړی و ټیک تک نه سیزونې پکې بدل کړی را بدل کړیو نو کله چې تاسو دا کلیم کوي نو دې باندې بل څوک هغه بیا نشي کولی چینجز وغیرہ پکې نشي کولی نو آی هوپ چې دا به ستاسو خوښ شوی دا ډیر زیات ضروری دی چې ستاسو بزنس وي تاسو به خامخا دا کوئ که تاسو لږ لاړ شئ کنه او د دې فیسبوک ګروپونه چک کوي بهر ملکونو کې یو کے یو ایس کینیډا یورپ کې خلک په دې باندې جګړې کوي لانجې کوي دا غي ټول بزنس په دې باندې رواني ټیک شو کنه نو ګوګل مای بزنس چې کوم دی دا یوز کوئ تاسو به سیلم راځي او خلک هم ستاسو شاپ وغیرہ کتې شي که څه کوشچن می کمنټس کې ولیکئ وسلام